او خدای دې وکړي چې دوی دغه جذبات او احساسات هم دغسې جاري او ساري. نو خبرې خو وخت هم ډېر تېر شي او ملګرو هم کړې نورې داسې خاص خبرې کول نه غواړم. خبرې غوړي دي زما خدای بانګې هم شروع کړو. او زما دا قسمت شته چې زه چېرته هم زه پروګرام لاړ شم دې په زلزل شم زه پاتې نه مای د دوی یو پیره پروګرام دغه سا هغه خالونه سوک دی او داغونه پکې چا وخوړ خالونه سوک دی او داغونه پکې چا وخوړ خوندونه سوک اخلي دردونه پکې چا وخوړ جنت وطن خلویا بدمرغی دغدا ددی جنت وطن خلویا بدمرغی دغدا آزادی سوک مانزی بندونا پکی چاو خوڑل وندونه سوک اخلي دردونه پکې چا وخوړ هاشمي سوک اوري کیسې د غم لړلي ژوندون هاشمي سوک اوري کیسې د غم لړلي ژوندون غمونه چا وخوړل زړونه پکې چا وخوړل وندونه سوک اخلي دردونه پکې چا وخوړل رنگ د ګلستان شولې خور پټول جهان شولې رنگ د ګلستان شولې خور پټول جهان شولې مینا دو سبحان شلے اور پٹول جہان شلے ختم شوی تیرے دشر ہر خواش وارنا رنا سترگا دو سبا شلے زیر دو سبا سبا مرد خوگی مان شلے اور پٹول جہان شلے مرد خوگی مان شلے ٹول خور پٹول جہان شلے ستا حجازی وڑ بشی ستا پلا روان کشی ستا نام پجبائے ٹول مر گردان کشی تو کئی ارمان شلے خور پٹول جہان شلے مینا دو سبحان شلے خور پٹول جہان شلے روانی دی ادری گن لمحے د جوندانا روانی دی ادری گن لمحے د جوندانا تر مرگا پور کی گنا کسی د جوندانا تر مرگا پور کی گنا کسی د جوندانا روانی دی ادری گن لمحے د جوندانا روانی دی ادری گن لمحے د جوندانا کد غاسی مونگر زویو تر بلا بے پروا کد غاسی مونگر زویو تر بلا بے پروا بیمینی بطیری گی ورزش پی دجوندانا فضلا قربانی غواڑی برداش و حوصلہ فضلا قربانی غواڑی برداش و حوصلہ پا درد بانی پاللے شرشتی دجوندانا پا درد بانی پاللے شرشتی دجوندانا زما د زړه د درد هاغه درمان پکې اوسېږي
دے خار سرمی میندا جانان پکی اسی گی د گل پشان یو کلیران اورک دے دی کسو کی د گل پشان یو کلیران اورک دے دی کسو کی دا گل دل کا گل دا سے خندان پکی اسی گی دا گل دل کا گل دا سے خندان پکی اسی گی دے خار سرمی میندا جانان پکی اسی گی احرار صد حسن بے قدری دا غربت دے احرار صد حسن بے قدری دا غربت دے سپر لے جانان خزان خزان پکی اسی گی دے خار سرمی میندا جانان پکی اسی گی چغی سورے وخم چے یار یارا چغی سورے وخم چے یار یارا در بسگر زمبے قرار یارا دل تک ہی سوک دچا نخ پلی گی کلی تنزو لدے خار یارا دل تک ہی سوک دچا نخ پلی گی کلی تنزو لدے خار یارا را لکا سر ماتوی خپا ماتوی زمان نصیبی وطن دار یارا دا بیا پچا بے وسط الزام خبری کی گی دا بیا پچا بے وسا د الزام خبری کی گی شروع دی چم پچم د انتقام خبری کی گی او حیرانیم منستا دا غنادان پلسپیتا آغاز مکڑے ندی دا انجام خبری کی گی کریم نوی ندی دا دستور دا زمانو دی دا منی لیونو پس مدام خبری کی گی وینن دا منی حقا خکل یارا نشتا چی پا یار بشو قربان صادقان نشتا وے پپا سب ادر تسل یاران میلاوشی پپا سب ادر تسل یاران میلاوشی پخانی ہا غزاڑے دی دوستاں نشتا چے دا چلک خدے زمونگ خوا کے دے دا چلک خدے زمونگ خوا کے دے حسن خدا ہر سب بس پتا کے دے ستا ہر ادا تد کتو نہ بس ستا ہر ادا تد کتو نہ بس ظلم پہ ہوا کے پہ ہوا کے دے او سنگ بد تیرو گے گی تسر وہی سنگ بد تیرو گے گی تسر وہی دا ہلال چ حسن دے پتا کے دے شپد ہجران دا سے بے تا بوزی شپد ہجران دا سے بے تا بوزی لکا مہی چھ دا دریا بوزی دا خپل حقوق پا غختو گناہگار پختون بسنگ دا عذاب بوزی او مطلب دا چھے صالح گنگے ندی ورزی خبرے یار تا چھے مخشی دا جواب بوزی زما دا زڑا دا کلی خان نرازی زما د زړه د کلی خان ناراضي بلا مدوش او جانان ناراضي خدای بد نصیب پیدا کړی یما پزړه مې درد راځي درمان ناراضي او بریال د مور په دواګانو رنگ يم بریال د مور په دواګانو رنگ يم زکه په یو ډګر تاوان ناراضي تانا چې بیلے گم سملے ونے کې گم تانا چ بیلے گم سملے ونے کے گم او تاپس بمڑ شما خپ زان پوئے گما تانا چ بیلے گم سملے ونے کے گم تاپس بمڑ شما خپ زان پوئے گما او زان ترا نزدے میں کا دل تک یارے گما او ویلا درگی والا زو اس تا پنو یا دے گما تا پکے ہم سنا سوند کڑے تا پکے ہم سنا سوند کڑے چا چ ہم ما پس ملند کڑے کتا اتن پاش نگر کی کڑے کتا اتن پاش نگر کی کڑے ما ہم تپد ملکند کڑے میرے بھائی جی اخر شیر دے جی نور دمین قصہ یو شاندہ ہو نور دمین قصہ یو شاندہ ہو بس ما اگدہ کڑے تا لند کڑے نکاب لڑکا دا سپین مخ دی لخکارکا
پیارے کی ضرورت سے دے ایجاب شو او مدام اوہ کی میں پراک تیستا دے منی مدام اوہ کی میں پراک تیستا دے منی گریوان سری میں ثبوت دے جواب شو دنیا خلق و پچل ولو پدو کو خوڑا دنیا خلق و پچل ولو پدو کو خوڑا سوک پلے پختو او چاخ پلے پختو خوڑا سوک پلے پختو او چاخ پلے پختو خوڑا دا غیرت نخلاص خلق دیرو پیسو خوڑا پزڑ کمزوری دستر بو اشارو خوڑا دا غیرت نخلاص خلق دیرو پیسو خوڑا پزڑ کمزوری دستر بو اشارو خوڑا ارمانونه به زما سره په جنگ شو راته اوې مونږ ستا په زړه کې تنگ شو او مودې اوښوي چې مونږ دلته کې پراته یو مودې اوښوي چې مونږ دلته کې پراته یو او سو راسته شو راته وګوره څه زنګ شو مودې اوښوي چې مونږ دلته کې پراته یو سو راسته شو راته وګوره څه زنګ شو او امیدونه زمونږ ټول خوري ری شو مونږ وی دلته کې به مونږ لا چی لونګ شو اغا س یو شانتی اشنا انجام س بل شانت دے اغا س یو شانتی اشنا انجام س بل شانت دے زړه خو می هر یو خوري خدا ما خام س بل شانت دے تا تا ہمستر گی پکتو دا ہچا نہ ملے گی سبگ میں خدل تا دیو بولی بام سبل شانت دے سبگ میں خدل تا دیو بولی بام سبل شانت دے زڑو میں ہر یو خری خدا ما خام سبل شانت دے قاصد بیائی درات لو تمام نلری قاصد بیائی درات لو تمام نلری قاصد بیائی درات لو تمام نلری دازل دخولی درات لو پیغام سبل شانت دے زڑو میں ہر یو خری خدا ما خام سبل شانت دے آغاز یو شانتی اچنا انجام سبل شانت دے زڑو میں ہر یو خری خدا ما خام سبل شانت دے سرور سرور خمار خمار دے جانان سرور سرور خمار خمار دے جانان گلاب گلاب بہار بہار دے جانان او ددڑ سڑی کی چزڑ کی پلوشی اکڑی ددڑ سڑی کی چزڑ کی پلوشی اکڑی خیستہ معصوم درنا تار دے جانان او آخری شیر دے چی منصورہ اوخ پغلبیل ندرنی گی منصورہ اوخ پغلبیل ندرنی گی خویا معراج دے او یادار دے جانا جمروزی پا بازار کے دے روڈو پا تنور مزدوری کولا او بختور بلہا چرگی او غوا ساتلے اگے با دا چرگو اگے او پی خرسول او پیسے بے جمع کولے پا دے غرس چی زماز وی دیر سبق ہوئی او لکا داستم خان دا زامن و لوی افسر شی داستم خان زامن دیر لوی لوی افسرانو اگوی بچ کل کلی تراتل نو دا پولیس و گاڑی و تری مخ کیو سائرن بے غگولو د کلی لوی واړه به تماشې ته ولاړو نظر ډېر کبرا نظر ډېر کبرا چې
چی خلق پچان نکیگی نکیگی غسرا دمین سودا نکیگی نظر لا ڈیرا کبرا چی خلق پچان نکیگی نکیگی آغا سر دمینی سودا نکیگی من لالچ دوان پیون ناخلی ریختیادا من لالچ دوان پیون ناخلی ریختیادا کورکلے خو اسکلا کورکلے اسکلا دتیری اورنا نکیگی نکیگی آغسرا دمین سودا نکیگی گوری پکران تا چس پکنو آغاز پکتشی گوری پکرانو تا چس پکنو آغاز پکتشی اے پکران سود میں پی دبل دعا نکیگی نکیگی اغسرا دمین سودا نکیگی ستا زورور یاد میں د زړه د کوره چرته وزي ستا زورور یاد مې د زړه د کوره چرته وزي جانان راشه کنه روخ به مې بهر ته وزي لخکر لخکر یادونه ستا مې مرکه شي په زړه لخکر لخکر یادونه ستا مې مرکه شي په زړه لکه اوبه چې د سیندونو سمندر ته وزي او د خپل ښایست نور ته می بریک د وساړه می شوی د خپل خایست نور ته می بریک د وساړه می شوی یخنی چې زیات شي نو خلق تب ته نور ته وزي او راز پاتې نشي راز چې راز کله په شونډو راشي راز پاتې نشي راز چې راز کله په شونډو راشي د راز خبره وي اخبار ته او خبر ته وزي ځکه چې د دا هغه ټول نه جوړ د ده په دغه دوو شعرو کې راغونډ کړي د ژوند د ژوند فلسفه وړو ته خودنه په وړو کې بیداری د علم د ډیرو خبرو د خپل حق نو چې یاره مونږ د دې کشرانو څه خدمت وکړو او دوی ته څه پیغام پرېږدو چې یاره مونږ د دې خپلې پښتو ژبې دپاره د دې خپل قاموالۍ دپاره څه هلې ځلې کړي دي او نن هغه په تاریخ کې ژوندی دی چې خلک یې اړی پاڼې نو ډېر څه تیز د کوي لکه څنګه چې نن مونږ دلته زړې پاڼې اړو څه تیز د کوو نن ډېر ښکلی غزلې پیش شوې او ډېر ښه شاعري پیش شوله او انشاءالله بیا به خیر داسې وي نو زما خو دغه یو څو خبرې وي جاتبان نه وارم د الله په امان.